بالکل بالکل دی بالکل امریکا صحیح خبره وکړه. شمس الله صاحب، شمس الله صاحب بیا بيخي صحیح خبره مبارک وکړه. یو مونږ وایو چې ته ثابت کړه په دې میډیا باندې، ثابت کړه چې د ما یو مبارز دلته د امریکا دفاع کړي. زه درته وایم چې هم ته د ما دشمن یې، هم هغه د ما دشمن ده. غوږ ونیسه، زه بیا دا درته وایم چې په تا باندې قسم ده، هغه امریکنی شرف لري، هغه بې ګناه خلک نه وژني، د هغه خپل دشمن معلوم ده. لیکن ته دومره بې ناموسه یې، دومره بې پښتو یې، دومره بې اسلامه یې، په لوی بازار کې نه خوار ته ګورې، نه غریب ته ګورې، نه موچی ته ګورې، نه ډاکټر ته ګورې، نه کوم مزدور کار ته ګورې. د چوک په منځ کې راشې، ځان والوځې، د تا له لاسه غریب زړېدلی او باد زړېدلی وروره، د کور په کور د تا له لاسه کونډه ناسته ده. ته څه خیال مسلمان یې؟ تا خو اسلام وای اماراتیه، اماراتیه زما خبره ته غوښه. زه خو درته دا وایم چې امریکا د ستاد لاسه دلته مونږ ته ناشته. دا ته چې نن جنگ بند که، سبا زه اوله زه خپل شخصا زه خپل د امریکا خلاف یم. زه خپل نه غواړم چې ماته دلته په افغانستان کې خارجي پوه شوې. سوال جواب ورکوم. شمس ګوره، شمس پکتیاوال وای د امریکای دښمن معلوم ده. دغه دښمن څوک ته تیر وکه؟ دغه دښمن ته ښه د ملي اردو دښمن څوک ده؟ د ملي اردو دښمن هم ته ها نو دا ټول ملت، ټول ملت، ټول د ټول ملت دښمن ته، دا د ټول ملت دښمن ته، دا د ټول ملت دښمن ته. ولی زه ملت دښمن یم، ملي اردو دښمن شه. دا غوژن اسلاماراتي، اماراتي غوژن اسلاماراتي به تیما ولا غوژن اسا. د ملي اردو دښمن پاکستان دا، ته د پاکستان یو بيدریشي عسکر یې. کینه عسکر ثبوت یې کشت په کوم دلیل افغان یو ملت غوژ راتونیس؟ یو پل، یو شپخانه، یو مدرسه، یو سړک. تا په دا شپږ کاله حکومت کې اسلام ته کوم خدمت وکړ؟ افغانستان ته دې کوم خدمت وکړ؟ یو شخص اشرف غنی، اشرف غنی څه خدمت کړی دی؟ اشرف غنی او امریکایانو څه خدمت کړی؟ شنن تر اجیک شوی دلته موبایل لري، د تا په وخت کې بزو ټلیفون ته پاکستان ته تلم، وړه کای خدمت دی؟ زه شاپ ټینګ ټلیفون شروع دی، هغه ټینګ چیرو هغه وې دغه موبایل هم کش کی دوی په کلارې پریږي. دا وسه ته خپل استفاده کوي، ځان د پاره حلال بولی، اول ته ملت ته پاره ته پایوته بشکی کیږي، پایوته بشکی کیږي. د مخالفت خدمت راوړي، ته ما ته د طالب ګوره اشرف غنی خدمت نه کړای نو اشرف غنی مړی نه دکړي، اشرف غنی مړی نه دکړي. اشرف غنی زه د تاجک په بدی نه يم ککړ کړای، د ازبک په بدی نه يم ککړ کړای. دا اشرف غنی دا ورځ راغلی د څو افغانان ملکی افغانان وزل سوی دي، خو تا وژلی دي. بل چا خو نشي وژلی، خو تا وژلی دي. ته ورته ته خر مرګ کوي کنه، خو ته خر مرګ کوي. جمعه ته نه پریدي ولی وژلی، ولی طالبان په ولا یک طالبان مسجد په ولا وستره په بنګنه باندې په ولا مدرسه وستره د غی خلګي وسید قسم په خدای ستنه راخسته و دي کوزده کړه و د غی شیر کینه وزنی و طالب و امرتی. دا مسجد ولی په پنشیر کې نه بمباری کیږي؟ ولی مدرسه په پنشیر کې مسلمان نه اوسي؟ مسجد نه لري، مدرسه نه لري، ولی نه بمبار کوي؟ نو دا ځانمار کې برد ولی په ولی په سارا و کې نه کیږي په بازارو کې کیږي؟ ولی ته په پنشیر کې نه شي کولای دا ځانمار کې برد ته وکشي په کونه دي ګوتې درمنډي کې خرمرګي ورته وایا، خرمرګي ورته وایا، ځانمرګي ورته مو وایا، خرمرګي ورته وایا. دبه سره یو زه تاسو ته ولې څه نه وایم؟ ګور تاسو بیا له موضوع څه ووځي؟ د ما پښتون څه وژونی څه د تا حکومت په یو لسو ګنټو کې د جيره ورخېله پنجاب ته وتښتېدل. د ما خور امور د افغانستان ټول د افغان خور ومند دي، د امریکا ته ورپریشه ولې ته جنې ولاړې؟ ته سخیل مسلمانې، سخیل مجاهد د یو مجاهد ما ته ثابت کړي د جنگ ته شتېدل خپل قوم یې ورپرې شي کفار ولې دی ورپرې شي؟ ما وګوره پر وخت راکې، ما خپل کې بنر تر نو نور جی ولې ژوندې ته چې ها یو د شمس الله جار ما ورته پرېدا، یو د شمس الله صاحب ما ورته پرېدا. ها اماراتي ته جهاد ته ځان د پاره کوي او کته د بل چا د پاره کوي؟ ته ما ته د دې سوال جواب راکا. دې ځان لپاره کوم. ها افرین چې ځان د پاره کوي. ته د خلکو د ملت کوته، ته د ملت کوته ولې ورننوځي؟ یو دقه بیا د ملت او د غریب کوته ولې ورننوځي؟ دروازه په ټکای ورته چې دروازه ما ته خوشی کا، چې کچیره په ما باندې اردو راشي په کوڅه کې، په ما په نه باندې زور راشي نو زه په تاسو په کور به زه درنه وزم، دلته به ځان پټوم. یو دویم چې بیا درته کور والا درته وای چې دلته زما ماشومان دي، سیاسري دي، منګ حیات ولې په خطر کې اچي؟ د زمنګ د ځای تعمیر ولې په خطر کې اچي؟ بیا ورته وای چې زه جهاد کوم ته معنا زیاته یار. آزاد افغان
آزاد افغان ملت سے تم عجیب خبر کئی تو چھ ما کوتا بن راضی پنا بد ما کوتا نہ وڑی غدی ادی کلو تا پنا وڑی ورور پروا نہ تا کو نہ نو خدا گورا کنا قاری سے دی وچ زہ زاند پارا کو مچ زاند پارا کئی تد بچ حیات ودی تد بچ زاند ودی خطر کیا چھ آزاد افغان صاحب قاری سے محترم داخلت روسا پوری دی جہاد پالف بان پئی گی دو کہ جہاد پالف بان پئی دو قاری صاحب قاری صاحب یوسف جان لالا سی دادا مشر سی دالان دی ناستا داری طالبانو پو وقت کی پنځه کال په دغه حکومت کې وخت کې یوسف جان لالا دا دلته ما ته ویلی دی چې زه دی طالب پو وخت کې چا کر په زور ورغلی یا وو چا کر په زور ورځي زیره تا وای ما زیدر تا وای ما په زور نه نوتی استي په زور نه نوتی استي وروره برادر پروز په زور ورنه نوتی استي د خلکو د کورونا په پوسټو باندې دزی کړی دی هغه پوسټینه بیرته دزی شوی دی په هغه کور باندې جہاد پالف بام نہ پئے گی دے خلق و طبعت عرور سیرت رسول سیرت صحابہ دے خلق و طبعت تعلیم شی چتا سے دا او اے دے اسلام پہ کم تاموس کے پہ کم تاریخ پہ کم زائے کہ دادا چتبہ دیا دے پہ کمیس اور دیا دے پہ پرتو کے عرور جہاد تزے داشتا اول تا دانا دا پتنا وہ کخلاص پورے پریدا گوارا گوارا خبر بنا دے گور جواب در کون تھا سوا تھا سی دیو چا کر پزور اڑ دی ٹھیک تھا دیو چا کر پزور ودم بیا سی بات ولی ورجی ولی ورجی دا ٹھیک پدا دی کوم دا کوم پشتو تے اے کوم جی آن لائن سو کیت ٹھیک دا دیو چا کر پزور تم بیا ولی ورجی تو اس دا کم جی آن لائن امارتی دا کم جی آن لائن خبر نہ سر دا چا کر پزور دا ولی ورجی خبر سمسیا افغانی کنا افغان دا خدمت حیوانتی وزونی سا جواب جواب سوال دا سوال نہ اکڑ پاکستانی خبر ہی کہے خبر ہی کہ زدی کوٹ لان لائن کوٹ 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 نا آن لائن ډیر بد کښې دی ما لایف ترازی ډیر بد کښې دی افغان لایف ترازی کوٹ ته تپس شت للای په پاسپورت للای تذکیره لري یو شاید ته ثبوت وړاندې ک کیمرا خلاصه کښته افغانی مهرباني وکړه کوټیکسو ز کوټ ترغله او ته ما کوټ سره کوټ صاحب دلته ګلخانانو سره وخت مزایا کوي یا ګور کوی ګلخان ما دسته دل تمرور پکیوال صاحب پکیوال صاحب خبر تکمیل کی صبر وکے یو بل تغ ونی سنو خلق بچوئی وګ به ونی سوچ دی څوی بل څوی بل څوی د امارات دی خپل خبره بیان کی ګل خان خیر دی د ګل خان ګوره د ګل خان خبره به واورو کچیر ته صحیح تایید وکړو که صحیح نه رد وکړو ګل خان ته وای څوی بالکل ګوره اول تاسو پر ما د تلقین لګوي سي ګل خان زه تاسو ته هیڅ نه وایم بالکل تاسو وایس دې خبرونه تیر شکنه دې خبرونه تیر شکنه اصلي موضوع ته راشه خزه تایل زه په زور خلکو کړنه نوځم زه دا خبره دې تکمیل کړه
زه خو د تاسو په اصطلاح هر څه یم، نه د یو ملت قاتل یم، د پاکستان غلام یم، د عیسای دغه یم، د یو چاکر په زور ننوزم. او تاسو هم ګوره په ما خبر یا، زه د یو چاکر په زور ځم، هغه ملت ستاسو ملت بیا د تاسو د ملت کره زه په زور ځم، بیا خو دا تاسو په ما خبر یاست، بیا دا ملي اردو یا هر څه چې تاسو بولئ د هغه چا پس راسي، له ما سره ولې دا کوچني ماشومان شهیدان وي، ولې د کور زنانې شهیدان وي، ولې سپر نه سي کوره نه ماشومان یو دقه یو دقه وسافرې د ستاسو خبرې ته وزرا ځم، ودرګه خیر د جواب زه ورکړم. د استاد وجنه هغه د استاد لاسه، هغه د استاد لاسه چې ته په هغه کور کې په زور نه نوځي، هلته هغه شپه تیرئ خپل خېټ هلته اړې په خلکو باندې تاوانۍ، او چې بیا خپله ته تختې لکه هغه مخکې مې چې څنګه درته ویلي چې د هغه کور نه ته په پښتو باندې ډزې کوې. آزاد افغان وروره د اماراتي خبره دا ده، ګوره غوږ ونیسه اماراتي، عمر غوږ ونیسه، زه دا درته وایم چې ته ځې فامیل ته په زور نه نوځي، او کله چې اردو در باندې خبرېږي یا د ښځو په جامو کې تختې، او یا هم ماشومان او ملکي وګړي تاسو سفر کوئ، دا څنګه افغانیت ده ستاسو چې تاسو ځانو ته بیا افغانان وایي، ځانو ته مسلمانان وایي، ځانو ته مجاهدین وایي؟ پیغمبر علیه السلام وصلات په کورونو په جماعتونو کې جهاد کړی ده، ته لومړی دا راته ثابته کړه. ګور بالکل د نبی علی اسلام جهاد له منبر شروع شوی دی، له مسجد شروع شوی دی، له بل ځای جنگ د خپل مسجد کې کړای، په کورونو کې کړای دا، په کلو کې کړای دا، په ډک بازار کې کړای دا، ډک بازار کې انتحاری کړای دا، ډک یا سره کې وران کړای دا، جمعه کې وران کړای دا، پلچکه یې الو زولای دا، چی شي کړی پیغمبر علی اسلام؟ بالکل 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 سیدا. نو دکته سمعت تاسو د دغه ځای مرګ ماته جواز راکې، چې دغه ملي ورته د مال وجد کښنیان وزنی دې د دلیل ماته راکې جواز ماته. نو زه تا ته دا وایم، زه تا ته دا وایم، ستا جهاد د امریکای سره ختم شو، دغه څوارلس میاشتو تړون دې وکړ، نو ته بیا چا سره جهاد کې؟ دا راته وایي دغه دی غولاس پوسټ دی لوګو سره کوم. خو نو پلاران تاسو خو دې امریکا ته د دوی پلارانو خطاب کوي، نو پلارانو سره سول وکړه، دوی سره څه کار ده؟ نو خو موږ خپل نظام د موس کم د امریکا په شین کې نظام خلک سره تړون کم نظام ده، ولې ماته تا چې دا په نظام باندې د ټول ملي ودو اچوم، تا دې مور هغه کوڅه کې تا دې نظام ولا دستي بچا دې خرج دې په کې منته کې بچا ګل خان بړوا کوستې زنه مرګه غا ودل تر غلې نظام غلې موټه کې ټول موټه کې وي تاسو خور مور نه کنځله مکه کنځله مکه وي میګه پاس پاس کې دې څه زنه ودل تر غلې دې اسلام خبره کې پر پدل نه راځي، ته و دې اسلام څنګه نظر نو کې ولا کې دوه خبره په اسلام کې زئی خیر دا کنزله مکه وي، هر ځای کنزله مکه وي، دا شاسته اوه چې ما دراکې زندګا اماراتي نه خالی یو زور اماراتي اماراتي غوږ عمرې زاځای عمرې زاځای او اماراتي او افغان صاحب تاسو یو ملي ټول صبر وکي، مثلا کو زو یا ما کو زو یا دا خو طالب دا معلومه خبره ده، طالب دفاع کوي، عمرې زاځای یو عالم ده، ځان عالم معرفي کوي. د ما سوال دلته په ټولو اماراتیانو باندې، هیله کوم چې څوک ما په کې اخلاص نه کوي، ما پریږدي زه په دې سړي سوال وکم، ما ته جواب راکړي. بس من درته ناس دوای سوال دی، ما دلته په میډیا باندې پروته، ما دا سوال کړای دا سی طالب د شرعي نظام داوا کوله، شر ظاهر منی، ولی ملا عمر ځان نه حاضر او دا دیو، او اوس که زه وایم ما چې دا ملا عمر ارمونه ده، نو یو سړی به ماته ویای چې نه دارمونه، پلار یې دغه نمیزي، نیکه یې دغه نمیزي، د پلانی کلی ده، د پلانکی ولسوالی ده، پلانکی جی کې خښته، په پلانکی ملای جنازه وکړه، دومره خلک یې په جنازه کې و. بیا که زه وچ ویایم چې دا تاسو کوم هیبت الله ماته نن قبر خو معلومي، قبر معلومي، بیا چې کوم دا نن سبا تاسو ماته شیخ هیبت الله بدرته ویایم، هیبتی بم نه ورته یم، دا هیبت الله سنن سبا تا یو د سیک تصویر راخسته په میډیا باندې کته پورته کوي چې دا د مو شیخ هیبت الله ده، دا شیخ هغه د شیخان او توهین مکه، او شیخ نو ته سپای هیبت الله او اورورا توهین مکه وژونی سي، دا شیخ هیبت الله چې دازي چې دازي هیبتی بولم، او ته شیخ هیبت الله بولې، دا شیخ هیبت الله امارتی صاحب ما ته را معرفي کا چې دا د چا زوی ده، د چال مسای ده، د کمی ولسوالی ده، د کم ولایت ته فل حال دی، چیرې ده، لکه مجیدای خبري کوي، لکه مجیدای رهبری کوي، اول به ته ماته دا سوال جواب راکې چې شر ظاهر منی، ملا عمر ولی ځان نه حاضر او، بیا به دا جواب راکې چې دای چیری مرسو چای جنازه وکړه، قبر یې چیری ده، بیا به دا دریو خبرو جواب راکې، ته په حق یې زپ نه کوي مهرباني. ها اوس نو هله کوم تاسو ما بین کې مغه یې بس مغه لري درته مهرباني وکړه جواب ورته واچو.
زه دا ګوره اوس خو دغه کو دا د ما تنظیم سوال ستاس د مال تاسو سوال وکړي زه جواب درکوم تاسو هغه پری دی بلی خو دا ورته نه نه تاسو خو تر اوسه جواب نه درکړم مز ما پښتنه تنظیم راځم خو تاسو لومړی دا د پکتیوال څخه پښتنه ته جواب ورکړي زما پښتنه نه دی خلاصې د پکتیوال دا پنځم سوال دا پنځم سوال د هله کوم شپږ سوال یې مخمور کړی دی خطه دې جواب واچو قلم جار خبره زبدي نور جوابونه واچو ورسل پر دې لار درسم سم نه نه دی نور جواب ما نه نه بس نور نه مونږ تیرو هغه لا عمر لا راوشه قبر راوشه چا مړک ولی مړ څه چیرې شخ یار شر ظاهر مدي ولی ځان حاضر او دا جواب راکړه بیا دې جواب راکړه اماراتي سوال جواب اماراتي کزما غواړي زدا شمس پکې والته سو خبرې په همدې باره کې زل رمي خبر نه پښتنه د جواب شاغینه ورسته بیا خپل نظر هم ورکړه جواب پښتنه هم جواب ورکړه هر څه ورکړه اماراتي دې جواب ورکړه اول زه جواب ورکوم دای سم ته یو جواب نه راکوي بیا نو زه پلتولې لګایم شپږ جواب دې مخته مور کړی دا هغه دې ماته جواب نه راکوي کوم جواب ورکړې ته ماته وای ټول جوابونه دې تاسو درما په صرف ماته توهین بنه کوي ګوره شخصا زه په دې نه پیغام دا کوم ولایت زه په دې باندې نه پیغام دا چیرې خاص دا چا وواژه پلار ته نو مېده لیکم زی وزه په دې باندې نه پیغام نو تاسو وضاحت ورکړئ موږ غوږ درته نیولې زه بالکل وضاحت ورکوم خبره کوم خو زه دا غواړم تاسو پر پتیرو سوالو کې راګر کړم بیا ورسره د ځوابونه درکړم نه کونه شمه په خبره پیښ ده تیر سوالونه کې مش پړیو ته تا غټلې دي مش پټیرو سوالو کې تا ته پړیو وسته عمر دغه سوالو جواب راکړه تیر دې تا کومه کړې مش پنا کړې نور وې څنګه پرې دمه په تیرو کې ته په حق یې وره مش خپل پړ درته ومنل مش ګرم یو وس دې ما د سوال جواب راکړه جواب ته په تیرو کې خپل بیان ولې پر ولاړې پر دمه نور باندې زه درته هم څه بد کوم سی په ولاړم ته ما ته دا جواب راکړه سید ملا عمر پلار سنی میزی نکی سنی میزی چیری خشته شر ظاهر منی ولی ځان نه حاضر او هیبت الله سوک د چا زوی د کوم جی خبري کوي چا ته معلوم ده چې مونږ تاسو سره ودرېګو چې مونږ بیا تاسو سره ودرېګو مهرباني وکړه بالکل د ټرمپ پلار سنی می او د اشرف غنی پلار سنی می نقطه د دغه تعریف ماته وکړم نو ټرمپ غنی پلار وژونی سي آزاد افغان صاحب صبر وکي د اشرف غنی پلار شاه جهان نی میزی د لوګر ولایت ته کورې معلوم ده ولسوالی معلومه ده او ټرمپ د تعالی پلار ده د ما پلار نه ده چې ځان ته معلومات وکم وانه وانه تا خو د تا د تا جواب پښتنه مرکه وګوره امراتي پښتنه جواب ما د خپل ولسمشر جواب درک پلار می دروشو کله می دروشو ولسوالی معلومه ده ته وس ماته د خپل پلار د خپل ولسمشر جواب راکا بالکل دلته کچيري تا د اشرف غني د پلار نوم نه وزده بیا دلته څه کیږي شاه جهان نیمیز شاه جهان شاه جهان کور نه وزده مثلا کله ته نه وزده بیا غس کاول مشر نس کدی کته د غدي پلار نوم نه وزده بیا نستا ولسمشر کدی سی او کنس کدی تو خو طالب ځان ته اماراتي یو جاهل سړی وخت پر سره ځای کوي دلته تر چې ګوري ګوره پکتیوال صاحب دا دلته د امیر المؤمنین دا وکه یا اشرف غنی د امیر المؤمنین دا و نه دا کړی دا خو به خلکو ته معلوم شي خو نوور اشرف غنی خو گئی زو بیگا خلک په تلویزیونو کې ویني پر ادوګانه کې خبرې اوري دنیا ته دې کانفرنسونه کوي ملکونه غواړي ملکو ته تللې حج تر غلې عمره تر غلې د دتا د کوستزن حج تر غلې عمره تر غلې چې ته کوم سیاسي سفر یو لار شش یو کړ ته یو خبر راته وکړه چې عمر سي وزیر یو عمر سي رئیس جمهوریت هغه خو یو رسمي سفرونه لري یو یو پروتوکول امضا کوي یو یو کار کوي په ملک یو سرک جوړیږي یو شفاخانه جوړیږي یو مکتب جوړیږي یتا د رئیس جمهور کوم ملک ته لکم جن په کوم جې تراغه کوم جې کې د سفاتو کوم جې کې نه څه شي وکړه څه شي ونه کړ یو څه به کړی په دې وو کړو کې څه شي وکړه ولې انسان پټ کړی و امر اتي ګور دلته د خلکو وخت ما ور ځای کوه یو مینه یاره تاسو په پښتو ولا کړ دا د سره چې تاسو د خپل یاسین په غي کې نه ولا دا بوتم کې نه ولا دا چې د خلکو وخت ور ځای کوي چې سره چټي وخت ځای کوي شین خرم راخسته د دلته شین خرم راخسته امر اتي بیخی
صبر وکړه لکه صبر ته وکړه دا ته وې نه خوځم صبر ته وکړه ته دې پلان نو معلومه ده درته کوي او مریض ازای سي دا ځان ډیر هوشیار بولی زه په دغه سوال وکم پریږد آیا دا دې تا ملا عمر نه چا دې اختر په مانځ کې ولید نه چا په عمره کې ولید نه چا په حج کې ولید د استقلال د ازادي ورځ مانځل کېدل ولسم شر موجود نو د اختر په مانځ کې نو په عمره کې نو شر ظاهر منی شر ظاهر منی لری چې نو موجود صبر خو وخت ته ثبوت لری چې موجود ګوره ته ثبوت لری چې زی ثبوت تخایم مهرباني ګوره د ملا عمر د ملا عمر پلار شو محمد حنیف نه میدلو د کندهار په مستقل په خپل د مرکز نه هیڅ ثبوت لري در سره ویل کده شپ بيستم نوم سو ما ته خو یو پلار غلام نبی معرفي شوی یو پلار مولوی محمد انور معرفي شوی دا تا خدا سو پلار او دی وی خزي سلور میډونه کیدای شي عمر زازا ډېر یو جاهل انسان دی کاری صاحب ما ته ویل دا یو مفتی ده په تا دی بلا دی مفتی وګرځي ته ولکه مسلمان یې ته ما ته دا جاهل دی پلار دی خبرې ته جاهل ملا عمر ده جاهل تی دی جاهل دی ټول خاندان دی تغوښ خبرې ته تغوښ زدي ملا عمر کې نه وزن نسا دی تا خبرې ته تغوښ نه لا لا ګور شلاو ګور شلاو کې احترام وکي وزن نسا او تی بوتي بناولې چې عدالت دومره فائدہ پر خلک دی دلته دې کاری شادي لايف د استوديو احترام کوونکي کوي په خور بده غندرو منډم دا د موږ په صبر وکړه صبر په چاوال ته دای نه دای وای چې دغه په افغانستان کې نه دغه کې مدا غول خوري ته دغه راغله ناشته د تا خزل علامه دای نه په افغانستان کې نه پاره کې نه دای غول خوري ته دغه ناشته کار چې ته دغه راغله ده مفتی تا خلک دي تا مفتی وغاندي مفتی دي اخلاقي خير ده سري ستاپ د اکل د قیمانه شي غيم چې کل کم د سي خاري هاي تا دي خو فصل مولا عمر سره دا ته مفتی دي تا مور دي تا مفتی وغم مولا عمر دي ته بلا ورو کړی دا مولا عمر نه دا خو څه فائدہ دا چې ایران باندې پیدا ده دا دلته مفتی راغلی ده ما ته مفتی ځان معرفي کوي ته د جنازه اول ما ته ویل چې د جنازه وس غجره ته ونیسه د تا مور لال جنازه سره وغیم لال فضل رحمان سره لال طارق جمیل سره لال بټو سره په تاسو کې هیڅ سړی زوی نهسته تاسو مطلق کفاری واجب القتل تا مور لال هغه ماشي سره وغیم چې هغه دلته راځي نه د میرا منډي او دلته ځان د منډي جوړ کړی غول خو استاسي دی وخت کې ننګيال سي ما مخ کې وي دا دا مفتي ته مفتي ته امور دي ته مفتي وغه ته مفتي وسیمه مفتي ته امور په ټول زرمت سره وغه ته امور دي ته په امور دا ټول ملي اردو د سپرکم د تا په خور دا ټول ملي اردو درواچو د تا امور په دا ټول افغانستان وغه پکتیا واسه لطفا دا چې د خپل اسلام الله عمر سره وغه کوسې د مرګ سٹوڈیو کی ہر سوک دا وہ لیتے دا سڑائی بار بار راکھ لے سیدھا دلتا کنزاوی کئی ولی راخله بار کنزا تا کما کړی تا دي خو اسلام جناسه روغه اند تا ولی په جناسه روغه بس دې نه مفتی دي چې خبر نه فرار چې ته یو ګل خان مردګاوي د هیره مندي په باور